په ایمرجینګ اسیا جام کې د افغانستان دوهملو بیا د لوبې د هوا حالات د پېچراپور او ژوندینه نشرات د کرکټ درنولې دن کوه ستړی مشي د جنوبي اسیا جام سيالي په لړ کې صباح افغان عبدالیان په مانې واد کې د بنگلاديش الف لوبډلې سره خپل بخت آزمایي افغان عبدالیانو بنگلاديش الف دوارې لوبلۍ خپل لمړۍ لوبي ګټلې د یادونه وړ ده چې د افغان عبدالیانو لوبډلې سبانی لوببا د افغانستان پر مهال د مخم شپک بجې د بنگلاديش لوبلۍ پر وړاندې ترسره شي او تاسو کولی شئ د غلوبي د سٹار سپورت او اريا سپورت تلویزیون شبکو او فینکو ډیجیټل شبکې له لارې نن دا راکړئ خو په افغانستان کې د ایمرجینګ اسیا کپ اسیا لیو کې د افغان عبدالیو لړل ټوله لوبي د ملی سپورت تلویزیون په ژوندۍ بڼه خبروي افغانان بلیان سبا یک شنبه د افغانستان پر وخت ما خاموش پاک بجې په خپل دوهم اسیا لیو کې له بنگلادي سره مخ دي د لوبدومن هیواد په لمرت کريکت لوبغال کې کی ترسره کیږي د لوبغالي په 2012 کال کې پراني سل شو چې د شپې او ورځې پکې لوبي کې دون کیدی په د لوبغالي لمړۍ شلور زلوب په 2019 کال کې دومانو بهرين ترمنستر سره شو او وروستي شلور د پاکستان او هين ترمن په 2020 کال کې تر سره شو په د لوبغالي تر ټولو لوی هدف عمان لوبلټاکله چې 200 شل ده د هدف د بهرين لوبل پر وړاندې په همدا غلوبغالي ټاکله هم و پر همدي لوبغالي تر ټولو کم هدف بیا نیپال ټاکله د عمان لوبل پر وړاندې چې سلور شپې ته و پر هم دی لوبغالي د درې درن د چنده زیدو ظرفیت هم خودل شوې ده د دی لوبغالي وشتن زید د بیٹنگ لپاره جوړ دی که سه هم اوله کې په پیچ کې سوینګ موجود وي خو روسته پر منډې کوله اسانيږي او هدف تر یو سلاوی او سلاتیا خودل کیږي سببمان کې کی د هوا حالت وې ټوله ورځ لمر دی او د باران او ریس کومټکل نشته او هوا ګرمه خودل شوې ټاکل شوې دا چې د افغان عبدلانو کرکټ مليډل په خپل دوهم لوبه کې سبا مقام د بنگلاديش الف فروان دی ولوبيږي بایډوي چې د افغانستان الف کرکټ مليډل ګلا په اتره اونۍ کې لومان سره دوا تبر ناتلو به تر سره کړي چې په لوړنۍ لوب کې ماته خړه او دوی ملوبه کې سیا لیبرل ته ماته ور کړه لکه تمر ناتلو بو رستا افغان عبدلیان ایمرجنجي سیا کاپ ته تیاروله په هر د عمان او هنگ کنگ سره ډرډ خېل سیریز تر سره کړي 14 ورځ د شنبه تله دروښتم افغان عبدلیان لړلې په عمان ته د سلوړ سلوخ منډو په توفير ماته ور کړه او, او پایلو به ته لارو منده افغان لړلې عمان ته درويش رسولي د سریزي او کريمينات د نیمه سریزي پارمنټ د 202 منډو هدف ټاکلوه دا ګلوبکه دا افغانوله په ګټه درويش رسولي او سلو نه ناسوله منډي وکړي کریم جنت شپېته ناسوله او شهيد الله کمال دوه منډي جوړې کړي لوبل مشر درويش رسولي د لوبي ورلوبغاړي هم نومول شوی و د وایلو د چتر دې ودانې په لمنې لوبکه افغانوله هنګکنګ تستر ماته ور کړې و افغان عبدلانو د هنګکنګ ول لخواي خودل شوی د 112 منډه هدف په سوار لسم او ور کې د درې لوبغاړو په زیان تر لاسکړو په وېکوټي بړیا خپل کړا په دې لوګو کې کریمین دلته لوګو غړ لوبغار نه مول شو نو موري په تو پچونه کې په خپل سلور اوټنو کې आवाज ویل لس منډې ورکړې او درې وکتې تر لاسه کړې هم دا راست په توونه کې په ویشتوبونو د پندزې په غوې سلور دی پرمټ و وصل ویخنا سوزله منډې جوړې کړې چې دې لوګو غړ لوبغار اجازه تر لاسه کړه خو فائنل د بران نامه لاغوه شو لده سری درست او سفغان عبدلیانو په ایمرجنج اسیا کپ کې برخه خصه چې په خپل لمړی لوبکه سردانکا الف ډلته د یو لس منډو په توفير ما ته ورکړه دا د یاد پا جام شپګم پړاو له چوپمان کې به تر سره شي ایمرجنج اسیا جام کې اته لوبډلې ګډون کوي چې په دغه ټول ډلو کې افغان عبدلیان یا افغانستان الف هه نه الف پاکستان الف بنگلاديش الف سردانکا او عمان هنګکنګ او امارات ډلې شتون لري یاد ډلې په دوو گروپونو ویشل شوې چې افغان عبدلیان په اې گروپ کې له سردانکا الف سره بنگلاديش الف سره او هنګکنګ الف سره لوبې لري چې بنگلاديش علیف لهنګنګ خپل لومړی لوبغتلو افغان عبدلیانو بیا خپل قوی سیال سرلنګا ته ماته ورکړه د سوانې لوبلپار د افغان عبدلیانو یو لسکېد سکواډ سیدی قلات محمد اساق ننګيال خروټه علا محمد غضنفر اشرف الدین اشرف زوبید اکبري شیدولاه کمال کریم جنات فریدون داود ز بلال سمي دغه سکواډ د چپلومړی لوبکې سردنکا علیف لوبل ته ماته ورکړه باید ووي چې کېدای شي یو یا دوه تغیرات هم لړل کې راوستل شي